سره په دې واک کې شامل دي. امیر صاحب ته خاص کوم چې د واک شروع د الله پاک د نوم نه وکړي او دې دعا سره چې الله پاک دا اویرنس پیدا کړي خلکو کې چې د دې لعنت نه ځان دغه کړي. زمونږ درنه خواږه میډم هغې ته ستړي مشر کلي وایو رب العالمین په دې ټول علاقه کې خدای ته خیر او امن راولي. هر کس مجینه چا حالات او واقعات نو خدای زموږ د علاقه او زموږ د ادارې محفوظ وساتي. زموږ د نوجوانان چې کوم دي خدای د هر کس ملانت نه وی بچ کې او د دوی د صلاحیتونو په خپل دین باندې خرج کړي او د ملک په دفاع کې خرج کړي. رب العالمین زموږ د واګانې قبول او منظور کړي، پریشانې ختم کړي، د دنیا او آخرت ټول کارونه سم کړي، په دې اعمالو کې اخلاص پیدا کړي، وړي چې څونه شوي دي د هغوی قبرونه روټه ډک کړي، بیمارانو ته صحت کامله ور نصیب کړي، مسافر په خیر کې اثر په خپل وطن ته راوستي کړي. زمونږ پاکستان لا خو الله تعالی طرف ډېر لوی نعمت دی. خدای دې قدردانې توفیق مونږ لرا کړي. یا الله دا د نظرې بد نه، د حاسدانو نه، د مفسدانو نه، د بغدیانو نه، د دشمنانو نه دا وساتي. خدای دې هر قسمه ته حفاظت کړي. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله. مهرباني امیر صاحب میڈم تاسو ڈی آر سی واخلې شرکت کرے.